مهربان خدای پنامه د ژوندون تلویزیون قدر منو لیدونکو السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بیا هم زموږ ولایتي خبرونه ده د میدان وردګو ولایت شیخ آباد په سیمه کې یو خوننه خبرونه مو د کوچانو ژوند ته ځانګړې شوې ده. دغه سیمه چې ګورئ د شیخ آباد سیمه ده، هغه تپې غونډۍ دي چې دلته هر وخت د پسرلي د موسم نه پیل بیا د منی ته پایه پورې دلته کوچان راځي او په دغه درو کې 15 کوره او 10 کوره ځاپځای کیږي او دا د پلارونو نیکونو نه دلته دغه د اوړي مینه ده، دلته راځي ژوند کا اوړی دلته تیروي او بیا ځي ژمی خوست او کورمې ته اتاته پېښوره به پخوا تلل. کوم وخت چې انسان دنیا ته راغلی نو هغو په لومړیو وختو کې کوچاني ژوند درلود، ځکه دوی د خوراک او څښاک دپاره به د یوې سیمې نه بلې سیمې ته تلل، ښکار یې کو، بیا وروسته چې په خوراکي موادو په کرلو په خوړلو په میده کولو اموخته شول، لکه غنم مثلا جوار او غوښې او ځینې نور شیان، نو دوی به د کرلو دپاره هغو سیمو ته تلل چې هلته کرنه وشي، مالداري وشي. بله مهمه خبر دا وه چې د هوا د موسمونو په راتګ سره او په تبدیلیدو سره به دی د ساړه موسم په وخت کې ګرمو سیمو ته تلل او بیا به د ګرم موسم په وخت کې سړو سیمو ته تلل. نو د انسان ژوند کوچاني وو تر ډیره مهاله پورې. ځینې وختونه خو بیا داسې وو چې ځینې کولوی لوی کوچونه وشول چې دغه د کوچي نو هم د کوچ نه اخیستل شوی، یعنې د تک په حالت کې د یوې سیمې نه بل سیمې ته، نو د کوچ نه د کوچي نوم اخیستل شوی چې کوچان ورته وایي یا کوچیتوب ورته وایي. خلاصه دغه لړۍ تر اوسه پورې دوام لري د مختلفو هیوادونو په سیمو کې. هلته موږ کوچان لرو لکه د عربو، افریقا، هند، چین، مغولستان، همده ډول ازبکستان او د نور د مرکزی آسیا هیوادونه دا تر اوسه پورې کوچان لري. خو د هغو کوچانو ژوند نسبتا د افغانستان د کوچانو په پرتله ډیر ښه دی. هغوی عصري شوي، هغوی د ژوند ډیر امکانات ورته برابر شوي. مثلا په ایران کې د دی دغه د اوړي د موسم مینو ته هلته برکونه ورغلي دي، هلته ښوونځی ورته جوړه شوې ده، هلته په دوی پسې ډاکتران ګرځي، د دی مالونه معاینه کوي، دوا ورکوي، درملنه کوي، د انسانانو یې همده ډول. ولی په افغانستان کې کوچان چې تقریبا د وګړو 15 برخه کوچانو تشکیلوله، دوی به د افغانستان په مختلفو سیمو کې ژوند کاوه. د اوړي په موسم کې به سړو سیمو ته تلل او بیا به د یخنۍ په موسم کې ګرمو سیمو ته تلل. دې کونال نه رانیولې بیا هم تر نیمروزه پورې چې موږ د ډیورین په کرښه باندې رفت آمد درلود، هغه ډیر هغه کوچان وو چې د مرکزی افغانستان سیمو ته به د اوړي په موسم کې راتلل. دی به د دوز نه چې مالونه وړل هغه به یې ته هند در رسول، دغو اوخ پاکستان و بیا به د غوز نه چې دی افغانستان ته راتلل، د غوز نه به یې چای، رختونه او ځینې نور شیان راوړل. نو دی به تجارت هم کوو. د دې خلکو ژوند ډیر ښه و، امن و، هر چېرته به یې چې زړه و هلته تلل او راتلل، تګ راتګ یې اسانه و. خو ولې په د تیرو جګړو کې 40 کاله د کوچیانو ژوند ډیر خراب شو، هغه په دې خاطر چې دوی به تلل او راتلل نو بمباری پې کېدې، په کمینو کې ګیر کېدل، په ماینونو کې الوتل. دلته به یې چې مینې واړولې بمبارونه به و، د روسانو قوې به وې، بیا وروسته د اوس جنګونه دي. په دا ټولو 40 کلنه جګړه کې د عامو خلکو تر څنګ کوچان هم سخت تاوانونه ولیدل. اوس هم د دې ژوند ادامه لري، چاره یې نشته چې مالداري ونه کړي، کوچ ونه کړي، د یوې سیمې نه بلې سیمې ته. د دې ژوند ډیر تنګ دی، اوس د سیمې پرا تنګې شوي دي، د دوی ژوند هم ډیر تنګ شوی دی. نننۍ خپرونه هم د دې کوچانو د ژوند په اړه باندې ده. دلته راغلی یو دغه سیمه هم چې د وردګو د ولایت یوه برخه ده. دلته د وردګو په ولایت کې هغه کوچان موسیږي چې د ژمی په خوست او په کورمه ته پېښوره به یې تېروو، ژمی به هلته و، بیا به وړی دې سیمو ته راتلل او د دی د هرې پلارینې مینې معلومې وي. د وردګو د څو ولسوالیو په ساحو کې به دی اوسېدل، دا غرونه به ټول د دی نه ډک و، ډیر به خوشحاله و، د کلیوالو خلکو سایم ښې اړیکې درلودې، مړی ژوندی ورسا پالو، نو ژوند یې ډیر خوشحاله و. اوس هم دی راځي مغه کوچان چې پلارونه نیکونه یې دلته راتلل، اوس یې لمسیان او کرواسیان ځوانان شوي راځي او په دې سیمو کې اړولي. خو ژوند یې بیا هم وایي چې ژوند یې ډیر تنګ دی. و بله مهمه اساسي خبره دا وه چې پخوا به کوچانو تورې کېږدۍ درلودې، دا به یې د وزو د وژغونو نه جوړولې،
او هغه ته به یو رقم تیل ورکول، بیا باغان ګرمې وي، ان به یې باران هم نم نه پرېښود. خوب اوس دا یم ورته وایي چې لاټ شول یا اقتصاد توانه ضعیفه شول. اوس نو دغه چې ماجرتوب ته د خلک ولاړل، دا سپینې خیمې شوي او هغه زړې شوي، اوس یې پیوند ورکړي. هغه سپینې خیمې لري چې د کوچیانو په اصطلاح د غوجاټانو کوم پارک نه کېږي په دو خیمو کې، خو صرف جټان مالدارۍ نه لري او دی مالدارۍ لري، دغه توپیر پکې شته. پخوا به دې کوچیانو ښه اوښان ساتل، کړې به یې په اوښانو وړلې راوړلې، نو د دې ځنه به بار شول، د یوې سیمې نه به چې بار شول بلې سیمې ته، نو د دی هغه د کوچ وخت به داسې و چې په تیاره لمانځه مال به دی اوښان بار کړل، کالي به پرې وتړل، واړه ماشومان به یې په اوښانو کې وتړل، هغه به ویده و، نو خوب به زنګول. بیا به دغه لمر چې راګرمېدو، دی څو میله مایزل کو، نو بیا به یې دغه د لمر د راګرمېدو سه، یعنې په اوس حساب کې چې حساب وکړې، نو په د اتو بجو به دی چې هر شي ته ورسېدل په یوه مناسب ځای کې به یې واړول. بیا به یې هلته ورځ تېروله، چای به یې وکړو، دمه به یې جوړول، او داسې موقته خیمه به یې ودرول، او رمې ممې به کالکې وبې پاللې وبې لوشلې. بیا به یې شپه تېره کړه، سبا به نو بیا په مغه ګیز سهار د لمانځه په ټیم بالیدل. بیا به یې ته اتو نو بجو مایزل کوه چې ډېر ستړي نه شي، مالونه یې دی هم. نو په همدې ډول باندې به دی د پېښور نه بیا ته د خپلو ځایو یا د قندوز نه ته بدخشان پورې، یا همدغسې د هلمند نه تناوره پورې دی په دغه سیستم راتلل چې د شلو ورځو نه نیولې بیا تر یوې نیمې میاشتې پورې به دی په لارو کې مایزل کوه. بیا به چې اصلي مینې ته ورسېدل، نو بیا به دی ډېر خوشحاله و، هلته به یې ښه کورت کړل، ښه غواړي به یې کړل، مالدارۍ به یې ښې ساتلې، ژوند یې ډېر په اصطلاح د اقتصادي لحاظ هم پرمختللی و، نو ځکه دی ښه عایدات درلودل د مالدارۍ نه. نو بیا به د منی په موسم کې بیرته چې ګرمو سیمو ته کوچېدل، همدغه ډول به تلل. نو اوس هم کوچیان چې دي هغه اوښان او لشهان یې کم کړي دي. اوس ځینې په ټیکټرو کې هغه د اوښانو ځای ټیکټرو نیولی، اوس که څه هم دلته ټیکټر خو نه شته، د دې ټیکټر به چېرته برسېره ولاړ وي، شاید دا په ټیکټرو کې رابار شي، نسبتا لږ آرامه شوي دي. په ټیکټر کې راځي، یوه منطقه مایزل کوي، بیا هلته خیمې ووایي، بیا ځي بل ځای ته، څو خپل اصلي ځای ته ورسېږي. نو مالداری شته، کوچیتوب شته، خو هغه مزې چې پخوا وې د کوچیانو هغسې مزې اوس نشته دي. نو دلته هم دغه یو څو کوره پراته دي، اپله په دوشیلو کې دي، دې خواته دي. خلاصه په ټول افغانستان کې خصوصا د پښتنو په سیمو کې چې دی ځان امن احساسوي، دلته راځي هغه کوچیتوب ته ادامه ورکړي. نو دا چې کوچیتوب ورته د پخوا نه څومره سخت شوی، څومره مشکلات او ستونزې دي، څومره کوچیان د شین شوي دي، دوی څه غواړي، کوچیتوب څه ستونزې مشکلات لري، دولت خو نشته ځکه جنګونه دي، دولت دی ته رسیدګي هم نشي کړی، او هغسې امکانات هم نه دي ورته برابر کړي. دا چې دی ژوند څنګه دی ورځو، د دې ژوند د نږدې نه ګورو، د مشرانو سره خبرې وکړو چې پخوانی ژوند یې څنګه وه اوسنی. نو هیله لرو د دې خپرونې تر پایه پورې راسره مل اوسئ. درمن لیدونکو عادل تنجیر اغلو دغه کوچان ایسابان چې دلته اوسی
مخکې مو وی چې د ژوند د پخوانه ډیر سخت شوی دی. دلته په غرو کې پراته دي، یو خو یې هغه چراګاوې یا په اصطلاح مالچرونه راتنګ شول، بل هغه چې په مرکزی افغانستان یا په ازراجات کې چې ناور و هلته د دی ښې چراګاوې یا مالچرونه و هلته به تلل، هغلته یې اوس څوک نه پرېږدي. دلته یې د جنګو د وجو نه ډېرې مالدارۍ د لاسه ورکړې. د څلوېښت کاله جنګ د دې کوچیانو په ژوند باندې ډېر بد اثر کړی دی، خو دوی مجبوره دي بیا هم د اقتصادي لحاظه که څه هم ځینې کوچیان لاړل، د شین شول، پیسې امکانات لري، اوس خواره مزدورۍ تجارتونه کا، خو یوه برخه یې پاتې دي چې په ډېر فقر او بېچارګۍ په ډېر بد حالت کې ژوند کا. یو د هغو نه دلته یو لس پنځلس کوره شي، موږ په شاوخوا کې پراته دي، مشران هلته څنګ سره سره ناست دي، د چې د ژوند اوس سره کم دی، پخوا څنګه و ژوند دي، نورې خبرې د دی نارو. آی صاحب نوم دې څه دی؟ نوم شاهګل ده. ښه، لږ په لوړ آواز بغږېږې، څو کلن به وي حاجي صاحب؟ یار نو داسې وکړه چې پنځه پنځوس شپېتو ته یو. دغه د کوچیانو پخوانی ژوند چې د تا په زلمیتوب کې یادیږي، یعنی جنګونه مخکې، هغه ژوند سره کم و، تګ و راتګ هم سره کم و، خوراک و څښاک هم څنګه و، عواید او عایدات هم د مالدارۍ نه څنګه و؟ خوراک و څښاک هم په اوښانو و، اوښې به م بارول یا خره به م بارول، تی به راتلو په پاکستان او جلال آباد به حرکت را وکړو، یوه میاشت یوه میاشت شل شپې یوه نیمه میاشت به مو مزل را کاوه، بیا به راتلو بیا به درې نیخ تلو بیا به د ازراجات خواته بیا ته پورته ترمامد به مونږ میله وه دې خواته به ختلو. تاسو ښکارته تللی ژبي موسم کې پاکستان په کوم ځای کې مینه و؟ پاکستان په هغه کې و، په سنګر بیا غرمه کې، په کورمه کې. په کورمه کې وایي؟ نو هلته بیا څومره وخت تېرې و په غوځای کې؟ شپه میاشت هم هلته، شپه میاشت هم دلته. نو هلته بیا ژمی د تاسو مالدارۍ هلته ګایا میا و په کورمه کې چې مالدارۍ پرې مړې شوې وای؟ ګزارانه کېده خو چې لږ لږ شی خو وکړو ساتله م ورکوله، بیا مساتله م پرې کړه، ساتله م پرې کوله. و دوزه به چې راړی شوی بیا په کومه لیار باندې راتلی؟ بیا په دغه باندې راتلو، په دغه خوست باندې به راتلو، په ګردېز به راختو، اتي وبد چې بسټ کڼو هغه دا 13 باندې راتلو، په دې دربه چې دغه تنګي به راتلو. ښه، دلته به چې راتلی مثلا تاسو په کوم سات کې به دغه مینې اړنګوله او باراوله او بیا هم څومره مایزال کړې ورځې؟ د ورځې به څه کوي؟ باسلو یا به شپې باسلو؟ د شپې د وخت و، اتي سبا د اتو شپې په وخت به بجو به باسلو، دا د اتو نو بجو سه بجو کې به چې په سال هغه نه به راباسلو، دا چمتال نه چمتال نه به راباس، دلته به تر وجه تتان راسو، دلته به بیا دلته به به شپه کوله، بیا به جه به سبا باسلو، بیا به تلو، بیا به سالې هغه کې هغه سالې خیل کړنو یو دلته به راولو، بس بس پوره داسې څه ورو ورو تلی، بچه لنګه شګه تلولو. اتو چاک بول شوالی پته سمرا واخ کی دی کور مینا تا یو دی واخ پته وغه بده شو شمو بختل هغه تکاتو که خپل بش پا خاوا دی ونی مم بیاسته مم باسه له مم باسه له کبه دی یارو باندې و کبه نو شل شپه و میاس کی بزار زال مم رسو و خپل بیر او واخ شي تاسو کور گان و ورونه سمرا رامام دلو سو و خانم دلو دل سمرا میګم دلو دی یو واخ کی دی ری کی کده شل شي دی تو وای نه نه چا سمرا وی مغره تو وای دی ری کی غش مو کو درس و بم میګی و یو بل لاس پینځاس بم خانو دغه چې واتر لاس بم خرو اته بم دغه سره راو بم دو باندې ژوند هم پچلی دو ژوند هم پچلی دو په وخت کې مثلا پرته واړین سم راخت سوال کوره ته وړي مګه وخت ته کوره ته وړي کول ته ښه چې خوانه بم لاینه سوای بیا بم خر ته خرڅول بیا بم کته خرڅول مالداري مثلا په سونه وري مو زم سم راخرڅولې په هغه هم خود اته دغه درې سمې کې شلنګ سلوي دې کې بنو شو وی شل د 15 پته ته یو پکې وچ سلوي نور به لګي دې بم دغه وري او دغه میګم سره خرڅول نه کار ته کار و سمره میګی لري یا سمره و سره ما و دوانیم سوای دوانیم سوای میګی دې او وخت ژوند خو خوشاله نه ډاک وکړو وس ډاک دی نه غو خو دې خو ژوند وخت ته ته کړی غدی نه و وس غو ته ژوند دا وس دې تانګ وس ژوند دې تانګ ده دې په کوم برخو کې مثلا د جنگو نه کدي مال دې لوګی نه جنگ خو وجه خبر دې ټول افغانستان جنگ دا څنګه کړم موږ و په ډالر و نو و بونه خو تانګ دا نو وسونه خو تانګ دا نو یو خو نه یو ته وای دا ما ټاک د مره ولا لبه خو بل وای دا ما ټاک د مره ولا اتم چې خو تانګ ژوند دم اخرینه وار چې ترمامد ته تللی وای څو کاله مخکې ولاړې یا بیا نه تللی څو کاله کې چې ترمامد به راته کاله لاس کاله لاس کاله لا څوار لاس کاله څوار لاس کاله به کی زره باندې بیا ته نه باندې ازرګان هم نه پیډه نو ازرګان هم پرګې دوه نه پریډه به سودو کې ها ها نو کدا ژوند هم داسي وی نو تاسو بیا د کوچټوب ته ادامه ورکوي کنه ذاتی به د شینکیږي که څه به نه مو مجبور شم ګورې چې وو کوچا د بلداري نو ورک کوم څنګه وو بل چاره ځوان ته بل چاره غم بو ګدی کې خو دې تنګ ځوان دا چې خون پوره ځوان دم دا نو مراد خد دوا وو کې د خو دې خود سره کې نو مراد نه دوا وو کې خو زو کې ګور دلته خو دې کوچانو ریاست جوړ شوای دي
کوم وخت دلته تاسو د سکر غلی چې تاسو وایي چې وبم شته نشته ډاکټر په دوا یو چې د ترغلی دی دولت یا د موسسو دی خو چا کوم وخت سره کړای نه دی کړای یو اوس خو چا نه کوي یی چا نه کوي د کلیوال سره چې د موسسې کارونه ورته کوي ولی جوړه او ودا کا نو کوچان ته خو باید یو چې کړی وای کوچان خو دې ژوند دی تاسو مخته چا نه بل ځای کې نه دی کړی یی ځای کې نه ده کړای په خو هوای په مالداري کې لکه په انسانانو کې د مرزونه کم وو په خو مالداري خو سالم وی جوړ وی وست مالاری مرزونه شته کنه مس جوړ دی سالم دی مرزونه ته مرزونه جسته وی دی او چه دی میه جستر کی یو کی اخته ای دامنځ کی بل مرز بیا اخته ای اخر کی بل مرز کی اخته ای مرزونه جسته مرزونه زیات شي نو جسته وی خو به یو خو غیا بخیری د مالاری نه مریضان کی دی دوه مرز نه کوله وای زیاتره خلق داسې وای چې ډیر با مون اول گیدل په دغرو کی اوا کی په دی غیا او په دمزکه په دوه باندې د مال د انسانان چې مریضان شول مالداري هم دیده شاله وای ډیر مرزونه پیدا کړو او ته یی بس لګي واخښ شو واخم نه یی واخ نه وی او بل و بو نه یی نو و بو نه شل مرزه جګیږي شل مرزه جګیږي نو خو وګن فشار شي خوب جګیږي جګیږي او شدا شین سره چې دل وکاسته به معلوم گزاران کړی و نه دفتر نه یی مال ټول مرزه نه ډاکټر د دې کوچان ډیر مالداري ساتي کلیوال خلک خو یو غوا ساتي او خسای و میګه وساتي دغه په مالداري خو د بازارونو او د کسبای نه چریږي کله کوچان نه وی د کوچان کم شي د مالداري پیوی نو بیا په افغانستان کې غوا خو مالونه تمه قیمته شي شمال نه د برازیل ډالر سره بتلې غوا په دې ډالر سره غوا په دې ډالر سره کوچان مالداري کم شي غوا که 350 ورته پېټه مو زه مدغم د کوچان سره کوم پامل مته نه فارته رسیدي چې په 2200 مې نه بابا دوه کم 50 نه پاره کړ اوس به ولاړ شي څه ملان دکا او نو دوه کم 50 نه تاسو وینئ دا څو ورونه شریکي به ګاډي په کوټه دوه ورونه شریکي نو دې زمانه نو زمانه مسیان ښه نو مخدانه مخدخله ټول ته وساتي نو د دوه ساعت سره یو نفر په دغه 250 میګو کالی بوټ مرز دوا خر د ټول په کراشه په پوره کیږي دا غوډه چاله رو چې ټول خدامه سره سوایم نشي خو یو دې چاله رو یو ګاګه آشنا لرو چې زمونه چې څو یو دکاندار ګاکی لګ لګ ته موږ لګ پی موږ وکول لګ لګ دایره شدی کی هغه زم خرو خرو خو پاز یو خدای کی سیمه ګلنګ شي وری خاص کو هغه هغه ته ورولګو دلته به شي موږ کی دلته دا ورته کی دا ورته کوم کی خلک دي دام قرضه کوي قرضه کوي قرضه کوي یعنی اته دا کیم غیبت جای نهسته کی دا موږ قرضه کی اته لګ لګ دغه ته ورکړی دغه وخت ته یو خدای تعالی که سره بوټم پیدا کیږي کالم چیرې کالج وکړي څه کالی په کی خوله هم دی خوله هم نیوی څه خوله کده بوټم کې زوري دا چې تب کا خدمت کار دا مالداری به خواند دي او مال عمر نه تیږي خو نو په بل هغه نه لغو هغه نه دا و نه دا و او مرزونه مو څه بغل ټول تر ډاک دوسم ټول نه جوړي تبق ول دي او پرون هم دلته مرامه ولې دل مو خېل ټول اوسم 50 سم د پوره ولای نوی مرزونه کوم نشي تاسو په مالداری کې په خانه او وسره پیدا شوی وي اوس خو تبق دې ته وای شما کو وای چې دا او ولوا دا جلای دا یی با خو یا مراد چې موږ دغه ما د درته شاکم له درې څوم جات مرزونه کیږي نو دا به تاسو په پویګي کنسایي وو تاسو په پویګي چې دا پلانای مرز دی دوا ورته راولای کنه ډاکټر ورته راولای دې ته و ډاکټر نه پته نه وکړو د شکر لک جات موږ ته وای کم دایره سره ومني او اچھا په تمه دوا په مطابق دوا راکی دا دې کرغب کله ولګي کله نه ولګي او تاسو وی چې وسنای ژوند دم ډیر تریخ دی نو که دا اصول وشی جنگ ختم شي امنیت شي او دولت جوړ شي نو بیا د دولت نم وخت نه سره په دولت کې دولت باید کوچان سره سوکا دلته زه کوم کوچای غره ټول متراکیره چې وسره جوړ کوم خلاص کی واره تخلاص کی غره تخلاص کی میله او په دې خوشاله کیغو او خه پرمانی میلم د باندې ده او پرمانی په لار هغه لرو هغه باندې ده
قدر من ذکر کو عدل تبیام یو کېګدی تا یا خیمه چورتا وای دو خیمه ترغللو یو سپینګر عجیب وا چومر ډیر دی کوچالو په خوا ډیر خجوندلو ډیر قومي جوړښت دلو ادی با پلوه پلرینه کې مثلا دیو قوم خلکو بیا په واړی پلرینه دلو دی بیا په ګو کې واړ واړ خیلونه یا پی دلو دی نو دی بچی هر څه دتل دی به پی خلک به ټول په وزا وسیدل د دې مشران معلوم وو د خبرې سړی معلوم وو د پښتو هغه دود دستور په دې کې ټینګ وو جرګې مراکې ډېر ارزښت کېدلو ټول کارونه مشکلات خو لکه مخکې چې ووې په سر کې چې کوچان داس خلک دې کوشش کا چې په چا ونه لګي خو که بیا چا ظلم ستم او زیاته ورسکو نو ډېر انتقام جوی خلکو بیا به انتقام اخست وو خو ډېرې بدې دښمنۍ چې په نورو قومونو کې وي په د کوچانو کې وي خو کمې وسم هغه د دې مشران بیا په قوم کې په ټولنه کې ارزښت لري جرګې مراکې ته پابند خلک دي په پښتو باندې ولاړ دي تر اوسه هغه پښتو د دی په مابین کې ژوندی پاتې ده دا چې د دی ځینې دستورونه او رواجونه پخوا چې وو چې هغه اوس شته هم نشته او دغو سختۍ او دغو د ژوند مشکلاتو په دی باندې هغه ځینې رواجونه او دودونه او دستورونه خصوصا جرګې مراکې کمې کړې زیاتې کړې مشکلات شته که نشته نور د حاجي صاحب نه پوښتنه کوو آی صاحب نوم دې څه دی هلک په لوړه واده ته غږېږه ظاهر ظاهر څو کلن یې حاجي صاحب یاره خو اتیا ورته برسېد نام خدا نام خدا اتیا ورته موږ خدای دې 50 کلن یو سپینګیری شو اتیا ورته رسېدلی نو وای دا غدي غرو تاګ ورا تاګ په غره کې چې ګرځي را ګرځي او شو دې مستې خوري دا وای سړی وجود ډېر تکړه ساتي ډېر تکړه ته کاو خو وځه چې کوم پوتې سولو ورو ورو زړه بودی سولو زړه بودی راغله لکه نور بای خو خو په تکات یو خمالداري درلو په خمالداري مو شوب مو وخانو مو میګه مو خوب ما زنده گانیم برابر و از غرنه را بانه تانک سو برو را زایتی بس نبی خواهم یا واس یا خواهی خلک زارهی بله خوانم بس نور توکی زارهی برو را خواب داب دا برو را او برم دیر ناکرار را بس ناکرار دی جا بله مسالم دا ایساب وی دیچا چی داغ میرمن خوی او دی خواهن قدر وی ذات وکا ده زر نزاریگی وقا دیچا چی جنجالی وی جنگو نیوی اقا وی دیر زر زاریگی ده دیر زر زاریگی زاتی خوب بس تا سنگایی پا کور که خوشحال هایی بیل کلا کور که خوشحال هایی خوب بس دی خبر دن و برو را وصفا غم و برو را ام نو موګه به سره غم خوړینه غوښه سبه ده خو خبره خو بده نازوی نازوی خبره کوم نازوی تاسو د کوم قوم خلک یاسته موګه ملاخیر کدا ملاخیر په څو پلار باندې وشل شوی دی بیا په نو پلار مو وشل شوی و بیا موګه بیا بلار را مره وسو نو دا یې راغله یو ذات دا چې راغله دا چې ورو مو وسو مو بتانه مو غځه چې پاتې ده مو دغه ځای کې راغلی شپه نشي تاسو کوم پلارینی خلک دی موګه کلندر خیر کلندر خیر هغه وخت چې په خو ته خود دې مشه سړی دغه جرګي مراکې چې په کوچانو کې به و بد او خپي کښ ولا مشرانو څومره رول لرلو جرګي څومره تاثیر درلو دومره تاثیر لرلو دومره زړه په لارو وروره چې دومره هغه به لارو استعمال به لارو چې بلا بچایانو به خو ګورته نیو وزم وروره عمر ډیر کم زوی دا ولا که یا بچا خو ګرته نیږي یا ولا که ملکان خو ګرته نیږي چې څومره زړای وو کو وروره ملکانم درته لارځي الته ریجه و کی غبر را خدای ته راو خجه کی مهته ملکان خدای کومه خواته و به وسو ملکان خو ته نازل کی یو جبنم ډیر جوړ شوی دی زر نه دکی و زر شوی دی بس ته ولکه موږ ته صف خار غریب ته نه رسیدي دسی وس په دې منډیکا کې د تاسو د قوم یاري پلرین خلک څومره کورونه په دې ورداګو کې بوسی داس ملاخیل یاره موږ به یو نو ورا ته اصل کور به یو خو بس ډیر دوه نیم سو کور یو او برو نیم په دلاله باتی ساری نیم په دی جای راغلی دلته نیم کور را ځو نیم په دلاله بس پراته نیم دلته را پراته یو ورو ورو دوه نیم سو درې سو کور یو موږ به چې کوم خمره ژوند در کې پیک شي دو ته جلابات او تل اوګار ته دوه ځای پاله کنه په تلیفون خبره خلاصوي بار جای ته ځانونه رسو هغه په خوښ ون چې وګوري وسنه ژوند وګوري څومره فرق کړای دی تاسو ژوند ولا وسه عمر ډیر کم زوی دن ولا من خلق نه ډیر تنګ سوی نه عمرم ولا بدغه چې وس راغلی چې را دامه جمره چې کو خان جمره کو ارسه جمره کو ورو لا ته به صبر کو دومره وس رپتان جون په خو به وای چې کوچان دا برسیره ازاری ته وختلو بیا به دلته چې میږي مړې شوی وړای به تیر کو ودونه مدونه به کوزدی به کړی وی بیا به چې دمنه را کوزیدل
یا پرغنده پیدا کی یا دل تازه تی به ټول ټول شول دورونه به واته نه بو څو دنه بو دا کیسه ټول تا وکلا کیسه را ودونه سره دا ودونه مو ټول به سې بډاګو به دی وته نو کوم نو ور نه وځه چې هر سړی بخبل په خواب لزان د سوې د ور عمر هم ډیر نه کړل او وخت چې واده وو سمره خلق را ټول دل سمره تړونه وو دا کی به شل کی مخلوق به ټول وو دولونه به وو ورای به خراب وو غروب وو نه کول نه حساب وو واس وراره مزای نشته مزای نشته وراره خوند خو خال کو ټکول دا یو بل خبرم دی وخت نو ټکول ټکول اسولنه و بل خبرم وای کوچان په وخت کې داسي وو وای دو خلک دا به چې او د شینا یا ورداګا یا میدان یا مثلا لوګرا یا پټای دی لري نه چاپ کا یعنی دای به داسي په زور کې وو دای په زور کې ولا کوي مخه نش وای نی ولای نس مخه ته نس راتله وای واس وراره واس نور بودی ډیر راغله راغله کله مساله داسې وای چې کوچان سبا چې شا د موږ په منډیکو کې په ولاتو کې وای وای د کوچان نه لري ګرځي کوچان وای ډیر په باده کې ډیر کا خلک کنه باندې بیا نه پیږي خو باده د کومې په کوچانو کې په خو وی لګ وی ډیر وی وو شتا کنه شتا یار مخ کې باندې نه خو وای ډیر سره وو سپور په کور باندې ولار سړی ته شو سګه د وروره بس بین دی پاتې ډیر روانه سګه د ډیر روانه د وروره زربدی ډیر روانه د ځکه دا د کنه وخت خو به ګډوډو کار وروره غاسته به ځکه ګډوډ خبرې وي واز نه زربدی د زو خدای ته ماته دا کې زتا ته دا کې نه دا چې مرغه نو کدا ژوند د سیدامه پیدا کړه کوچټوب د سې تنگ شي کنه نو بیا لري تاسو په اړه د ژوند څومره سختيږي کړی کبه ذاتي پرې دی به کوچټوب یاره خو ځن نه قرار سوې دا یاره ذاتي په خدای خلک ډیر راضي مې ډیر راضي دی اوس وروره شاه دغه چې د مخور خواته مخه کړی دی چا بل خواته کړی نو دې باندې ډیر څنګه څنګه ده نو که تاسو د شین شي مثلا واستد شین شولې ځکه لري واخ سایه د دکان جوړ کو نو خلک دې نه تنګيږي دلته خو دا کوچټو په پغړه کې ګرځي آزاد سړی د وطن خو ته کاش کې دې چې باغ را سره وای دې چې باغ دې را سره وای من ځکه به مخیش دې خدای منم بس دې الله درګه ته ځي برورم دا مالو ته 500 سره ناشو من دا برور سره راځي نه وای دا کوچان دا سی وای وای چې وای چې په کار شي خدای دې وای دې ټول کوټه باندې وای ټول کوټه باندې کوټه په کوټه کې خو بیا په تنګ کې د کواندارې کې په دې کار کې خدای دې کوچټو خو وای خره کنه هغه دا ځون خو ډېر دا عمر ډېر تاریخ دا ته نو ولاته کله دولت جوړ شي خدای پاک وسوله وکا نو بیا هم د دولت نه وختنه ست د وسنی الدر کوچان ریاست جوړ دی او ګوي بلکو روپې اخلي مصارف اخلي تر اوسه تاسو څه شي کړی کې نه دي کړی نه دي کړی بیا څه ته وای څه نه راغلی چې اوس برره موږ سره دوی باغ د سرخان خو ډیر غوښته موږ ته چې تر روسیې کې ولې نه تر غواړو خو نه تر روسیې کې نو کاش کې زموږ پښتنه کې ګرځېدلې یې پښتنه مې کړې چې مثلا پښتنه کړې مې کانه ملار چې خانانه ملار چې خو په څه باندې مې نه پیوګو چې خو دې کنه نه اوس خو غوړه وړي وي تاسو نه کوي دا خو بیا د تاسو غفله دی بعد هغه پښتنه وکړي خو بس مو کوه پښتنه هم ډیر وکړې خو په څه مې نه پیوګو ورور حالاتم صبر کړی نور کله بداسي وو په کوچان کې وادونه ډیر کې ماته ولورونه اوس په تاسو کې ولورونه څو دي په خو مثلا د تا چې واده کوي په وخت کې ولور څو مصارف دی واده سمره کوي دا و ډیر زره څلوي 1500 باندې وادونه کې د اوس په شپږ لکه په ول لکه په تل لکه په ولور یې دی نو اوس غو ډیر جک څو بوځي کوي بوځي خلک واس راسي دي تاسو نه څو واس واس نه سره کې دا چې واس مو والله چې دا واس نه نو واس دي خلک ذاتي مدغاش ګرځي یو لوی بدبختی په ټول پښتنو کې کته کوچای دی کدی شیند یغه دغه دی چې دغه دی واده رسم ریواجونه دم رضایت شي وی دی چې اوس ایسو کې ته ودان شو تا نه دی شیند کوچای اوس نه کوچی او قانون جوړ کوچ راځي دا کم کو مصرف کم کو واده کم کو مثلا په 1,500 روپۍ د مصرف خلاصي نه دی شیند کار وکړه دا خو په خپل په ځان باندې یو ظلم کار نور خو نه حکومت کړای نه خارجي درته ویلی نه امریکایي ویلی نه کوپار ویلی دا خو په نوښونو ورس ووس غوډه خبره ده نو وس هم ګمول اډیر نو خو نه دی خدوم کې خو دل وم تړل نو خو څوک نه په دریږي ورور زاتی څوک یو زور پلاری وی خو ته کشکاګي پلار زوی پلاری بل خو ته کشکاګي خو ولا که زاتی نه سره دغه سر نه سره ورځي ها ها نو دا په پښتنو کې په خاډه ریواج وو چې مثلا سړی به کون شو زور سړی وو بیا به پیغله خزه کلا په پښتنو کې اوس خو د شینو کې دا کم شوای دی په کوچانه کې څنګه دی کوچانه کې اوس کم شوای دی نشته دی نشته دی اوس په خو به چې په کوچانه کې ناروغي پیدا شو مثلا یو کوچای یو ماشوم یو خزه چې اثر به چې مریض شوه کوم مرزونه وو والګای ته به چا مرکول یا به مثلا یو زخم پیدا شو او همشه ورکول موږ خو به خو ډاکټران نو وو اڅه ډاکټر نو چې مریض به پیدا سي یا بمرور پسو ورته لاله او پوس بمراچاو دې پسو پسو کوي بمراچاو
یا بمبر را دشمنانی دوا ورتا پیدا کوله دا بمبر کوله خمدور بمبر تخشتا کله بل شای بمبر تا پیدا کبره د غره بوتي بمبر ول دا بم په کې فوب ده نو بیا پیدا کله ډیر پیدا به ور کوله نو دا پستو کې موږ وایې نو و دا خترانه دا دا یو پستو کې دا به دوی ته کوم ځای ته ور کوه چې خلک یې مار ویشي دا خلک یې مار ویشي مثلا کوم مریض ته پوسټه کوي ور هغه ساو دی وزي کړي دا چې بو بم چې هغه ته نرته بم دې ملې постукай брачав хоть этому взяй постукай брачав даже гад ваш постукай бы мам на брачав кузьмел бы где на сурке хов дали дага дигар надо да бы пеке хов да бы мугольце дага кузьмо гуте лангаки да постуки бы муга брачав он на قدر میدون کو الکه مخکم چې ویلی کوچانه په خالو کې کېدې د لوب دی چې هغه به ایو وو کې لاړل شوی او به د وژغونو نه جوړېدلې د وزو د وژغونو نه بیا به هغه سنې کاولې بیا به هغه وبدلې په کانیو باندې بیا به یو غوته شرشمی تیل ورکول یا زرنه به ورکول چې زرنه دی چې هغه د ارچی غوړ وو هلته به بیا په خوست په دغه ځای کې هغه استل کېدل بیا به یې دا ورکولې چې هغه به غواړې شوي نو برسیره به باران په کېدو دغو وژغونو به یو نام د لاندې نه پرېښودو بیا به یې د لاندې ځایونه راګرم کړل نو دا به ډېرې لویه ساحه وه چې کور به هم کې ځای دا د دوی واړه وري به هم وو کالي به یم وو اوس هغه کېږدۍ ډېرې کمې شوې که څه هم په شمال او بادغیس او په قندوز او په دغو ځای کې شته خو په دغو ځای کې چې جلال آباد نه رانیولې بیا دغسې ته کنداره پورې اوس ټولې دا خیمې دي دا خیمې په هغه وخت کې چې روسان راغلل مهاجر پاکستان ته راغلل دا خیمې پیدا شوې د هغو رئیس نه اوس کوچیان هم دا خیمې واخیستې اوس نه داسې زړې شوې بیچارګانو چې داسې لاندې باندې پیون ورکړي دي اوس د دې ژوند په خیمو کې دی خو بیا هم خیمې یو بیل خوند لري د کوټې نه چې په غره کې وي هوا یې پاکه وي صافه وي حاجي بابا نوم دې څه دی نو خدای در لکه فزور هغه غنم دې چای ده خدای داد خدای داد څو کلن یا شفته یا شفته کلن اچ کلن زمیم ما خدا ته خو بیخی زوانی بیخی نه مو خزارش بود د شین خلک کوټه زارش بل خا مو ګډ غرو خلک یو ګرو خلک یې خا خا نه څومره میګی لري څومره رمال لري اوس رمال اوس شل جوړ څومره میګی لرم په خوام څومره د لوب درې په خوام دا وی ورو ورو غول شل جوړ میګی مخم جی وی ورو ورو غول 500 پورې ورو غول اوس خو ورو ورو غول وطن وچ وطن وچو ورو ورو غول په دالا سمې کو پورې مو ګپتانګیو تا کار خوش کالی دا بیا دا غرش گوری سپرم میره دای مالداره ماریگی نماریگی ولی که دوم رشایی چه مال خلوار بری پیش پدی ما گزمان دیر سیخو پدی سیخو چه لخوست و مگا رکات راو که نو دیرشین سرای بابر لیویلی نو پورت بی حق نلار مگا تا وطنه توال خلاصو خلاصو و سرت انقلاب را غیر غرو سرت کو هغه خاطر دیشین مخکې چې کومه خرسان کوچان لري توانه ورسیدل د دې مالونه او مالداري د مابین اولاد شهیدان شول مایوب شول بیا چې کوچتو بیرته شروع شو په دا اوس انقلاب کې کوم چاند ډیر زحمت او تکلیف ورسیدو نو څه فکر کوي چې کله حکومت جوړ شي وسوله وشي یو اسلامي حکومت جوړ شي بیا به تاسو غوښتنې عملی شي یم موږ غوښتنه دا غواړو چې ورور غواړو موږ ته سکول جوړ شي کوی دا ته وخیږي زه چې راته منظور شي ژوندم ډیر تاریخ ده په دې 55 موږ باندې موږ گزارانه کیږي نه کیږي ورور غواړو خپل ورته لارسو پاکستان هم نه پریږدي
چه پاکستان ته وابه نور کله با کور می دته نو خدای له پاکستان ته وابه وخت له وروره غواله پاکستان خلاص وو او وسو ورو له پاسپورتونه جوړ وسوک د پاسپورت واسطه نیسو کنه نه کوم یو کلری نو مالداري خو نشه مالداري یا جوړ نه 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 مالداري اوري ورو له خپل موږ پر موږ دیو تخ شي موږ غوړ دی خدای وکي بچای وکي کدا چې وی دولت کومک وکا مثلا ځای نه لته آزاد کا بیا کوچیتوب کړی کنه ذاتي نو بیا خو به کوچیتوب ورو له ولادي خپل موږ پر تنګ سي ورو له موږ شه د دنیا به خبره کو د دنیا ورکه کوي د دنیا ورکه کو له ځکه چې ځوان تر څو څوک نه پریږدي دا وړه ماشمان شې دي د سبق مبق تزيد تلان مکتوبو ته نه دي نو مکتوبونه چیرې دي موږ ته کوم ځات ور سره ور ورته کوته شو ور سره ور غواله شي واش ور سره وکړو دوه مشوي کوچه ځا خرانه نه پریږدي مکتب کې موږ څوک نه پریږدي وخت کې موږ څوک نه پریږدي نو کلینیک او ډاکټر ته هم امکانات شته چې بلار شي غته ما جار ستو ور غواله واجه مرسته ورته ورته محتاج وي ورته مجبور وي چې موږ ته ور شي جوړ ور غواله مخه و خلک نه پوي و نه پیدا ورغله بس خو دین زیات د سکول خوښ لرو دم ځکه خوښ لرو چې به قرار سو وروره غواله مخه خبره غواله ته خلاص وروره غواله موږ دې خپل ځنه پوري وړي ته خسبي وو نور کله به مالداري ډيري وي پسونه او پرته غاړي بم ډيري خل خوارا سپر ما نو آبادای وي اوس خوارا کو زیات شي دی شتا نه ستوره غواله وته د چرته لوګان مالګان کو واخلو وروره غواله مشي مشي کومه سولې خبره غواله په وطنونو آباد وو ورسو بازار دی وي وسم خوراک وروره غواله یا بینډی لا لوګو ده یا وروره غواله درکاری ده شدیو مشتی میګی چیو تکی نور په دغه جګړې دی د سړک په غاړو شي زې کوم وخت جنگونه منګونه شي دلته مرمۍ در ترازی نه راځي داري گئی نه داري د سم مرمۍ راځي خاصه بساتنه د الله پاک ده او نه ځکان دوه منو جګیلی یو یم مرمۍ وروره غولم دا یو جېبل جره تلګی یو وروره غوله خاصه د سیاستنه د الله دکان موږ دا نه وای چې موږ دلګی یا شپه پاتې شي یا دی خوځه پاتې شي یا دی ایوان پاتې شي خو خدای مو ساتي نور کله او سبومی نی اتی وروره غوله دې ته نه ګوري دا نه ګوري صدا کوچای دا د شین د وروره غوله اتی مولي نور کله کوچان په وخان تللو په خروب کاری تللی په وخان اوس هو تیز اتر ټیکټر اخسی ته ټیکټر لري نه ټیکټر لرم نو وخ لرم دوه خره لرم او اما غو باندې اتی وروره غولم دا کالی لک سرکاته پوت یو سو وروره غوله کچوتم دې پنځور پی په ورکړې وی ملتم بټټا کالی ورکړ کني غو وسم نه لرو امدا غو خرو کاری دې به کومه ډاکټر مټور واسنه لرم ډاکټر واسنه شری نه دلته چې ګرمي شي د ماشومان په ګرمۍ کې چې ګرځي دلته د غار خوري ګرم دی سور دی مریضان کېږي نه نو څنګه نو مریضان کېږي وروګله خما چې نه شي وروګله دی باندې وبا شو دی باندې دا کو چې بیا ډاکټر ته ورلوم وروګله ولا کې ډاکټر هم وروګله تدابې کوي هغه ملا کې وروګله کې کوي وروګله بس وای کوڅه ته ځبل مې ول مصیب وروګله ته پیدا سواله او وروګله شي راځي بس پرې سوي وي وروره غواله ځکه چې زما خدای په زور باندې پیدا سي او اته ورسته سره مغل د کبره کو دا وای دا وای غوټ چې لا څه مات کړی دا د موږ اسلام دا د موږ ډاکټران دی وروره غواله دا ډاکټر په افغانستان نه شي چې د دې د تندې جلکې مسئلې لاس می غوټ مات کړ بیا مې ورله شوې له ظالمانو دا ویل کې ولا کې پاغه په کلینه کې پرې خو لکه نه کوم مسئله مې کوڅه څه کوڅه سره دال چې دا ویره راکې موږ څنګه وروګو چې موږ غاور وشي وروره غواله موږ تداوی وشي دا عمر خاتمه کا ډېر سخت وروره غواله کبه دوی نه کولای د شهاب دلوا ته اوګه شه دلوا ته واولو کوم دلته بقرار سو دلته چې کوچان میږي ساتي رمی ساتي د دو الواشل دي د دو پالل دي د دو دوا ده درمل دي او سراول دي د خاص مهارتونه غواړي دوی باید رمه په یو خاص وخت کې غته وباسي بیا په خاص وخت کې الواشلو تراولي د ټول هغه سړي چې کوچان وسې دي ژوند سره مخده شوي دغه مهارتونه یاد کړي که کلیوال خلک اوس رمه ساتي نشي ساتلی نو دغه د کوچان مالداري ده چې ګټه ټول ملت او ټول وطن ته رسی هغه د غوښو ګټه ده دغه مالداري خصوصا دغه د رمو په ول او بیا د لوشلو وخت د سره کم وخت مثلا په یو شاو روز کې تاسو رمه سره وخت بیا د شپې سره وای پنداوي په سره کم ځای کې پنداوي د ټوله کیسه راته وکړه موږ د دوه رقم وخت د کله چې پیدا شي اول د وړو بچو په روډ باندې مې رو یو یدا غیز وو ته بچو کې رو بیا مې ګارو بیا د بچی لګره غوړتي مې کې ورته یو وخت اكو او میګه چې مس به کیند کور نه روانې چې شپږ رکه وکی او بیرته الله سي ولس بچی کور ته راځي دې ټیم کې لوس بیا ورې پیګړو یو میګه چې ننګ شي یاد رامیم چې ننګ شي څو میاشتې تاسو دې نه پیا خلې پیا خستل خو به دا چې په خو به موږ دوه درې میاشتې موږ پېتر خستلې
او غیاګانې به وې اوبه به وې اوسوی به وې ناورونه به م لرل او اوس دا ناورونه بند دي او دغسې د افغانستان ته خو الله تعالی یو دی غره لګلی ده چې بیامني کې راغلی ده باروت او دا بمونه دې وجه د کار وچکالي ده او دا غیاګانو کې چې کوم کرنډو دا هم ختم شوی اوبه هم ختمې دي هغسې تاثیرات نه کوي اوس موږ او پنځلس شپې لس شپې ایله موږ الوصل ترې وکړو دا موږ دې نه استفاده کوو او پخوا به م کورته وړي خرڅول اوس خپل ځانځانه سپې چلوه څومره مېږې لرې اوس مېږې به اوس لرم یو دوه سوه پورې مېږې به لرم ښه د کال کې څو وریتې خرڅوئ د دو نه څو شمېره په څومره اندازه باندې داسې شمه وری خرڅول دي پخوا به غیاګانې وې مال به ښه څوک وو مرضونه به نه وو او اوس مرضونه دي اوس مرضونه چې لنګوال ټیم کې ولګېږي یا بل ټیم کې کون ټیم کې هنده ټیم کې ولګېږي او موږ چې دوه سوه پسا مال یې په دې کې سل چې رالنګې چې موږ ډېر شکر پرې کاږو بچي یې واړه پسې مړه شي غټې مېږې مرضونه وکړي او پخوا به یې موږ دا وری به م پرې ورګډېدلې چې سل پسا مېږې به رالنګېدې پنځوس به م په مېږ ورګډېدې دا وری نه به م استفاده کوله اوس کال کال لس شل پسا یې موږ چې څومره مال یې دا راکمېږي ډېرېږي نه ډېرېږي نه یوه مېږه چې اوس ښه جوړوي قیمت یې څومره دی چې ننګوي چې لنګه وي ښه مېږه وي دې قیمت یې اوولس زره دولس زره روپۍ قیمت دولس زره روپۍ دی چې بیا وچه وي پیسې دا بچی نه وي په مني کې چې خرڅوئ څو مني کې چې خرڅوو وچه مېږه ښه غټه درنده مېږه یې دا هم لس زره یوولس زره لس زره یوولس زره روپۍ دي د وزې ډېرې شودې کوه مو دا کوه مېږې ډېرې شودې کوه وزې ډېرې شودې کوي د تاسو دپاره وزې فایده منې دي که مېږې زموږ دپاره داسې دي ته ښه او پایدنه کاری او شاید خو بیا ورسوګانې داسې دي ځنه چا کې دي وزو ورسو نه وي مېږه ښه پرې بولو ځنه چا کې دي مېږې ورسو نه وي وزه ښه پرې بولو او داسې دي ورسو پورې خبره ده او که نه دواړه موږ ته یو شانتې دي داسې چې کیسه عمر خو بلیده مروي چې د څلوېښت کاله چې انقلاب دی پخوام چې پلارو کیسې کلي پخوانی ژوند د اوسني ژوند سره څومره تفاوت دی پخوانی په داسې ژوند په کلي کې به م چې یو سپین ږیری وو دا به دې کام ته دی کوم څو کوچیان به چې په اجاب پراته وو څلوېښت پنځوس کوره دې به چې هر چا جنګ وکړو دا خلک به چې په جنګ کې وارونه به کول چې مشر به غږ وکړو تیږې به یې وغورځولې وبه درېدل او اوس داسې ستونزې راته راغلي دي چې دوه کسه په یوه لار باندې نه شي تللی او څلور پنځه کوره یې د تکلیف سره مخ دي په هر ځای کې ورسوی راباندې باندې دي او دا پخوانی ژوند زموږ ډېر راحت کې وو حکومت هم غږ اورېده راته هم اورېده اوس م هېڅوک غږ نه اوري او بس پنځه کوره اته کوره لس کوره په یوه ځای کې ډېر تکلیف سره مخ یو پخوام خود او ورسوګانې ډېرې پراخه وي اوس څومره ځایونه پاتې دي مېږي چې بیا یې څراوی په دې غرخ اوس سپېره میره معلومېږي مېږي مړېږي ګزاره پکېږي که نه واخه راوړی ورته بیا دلته به راچوئ اوس واخه راوړل دي زه مې چې کته ټیټې کړو پخوا به کته پاکستان ته هم تللې ننګرهار او له دغه ځایه به دلته دې غیاګانې به خوړلې په کراره به منی کوزې سولې میزان به یې دلته تېر کړه کاس کې به حرکت وکړو کوزې به سولې او پسرلی به په وخت باندې لږ راختلې اوس همدلته ورسوې په دې نمونه تنګې دي